الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه ما جاء في المضمضة والاستنشاق دا مضمضة و دا استنشاق حكم سره او دویم باب المضمضة والاستنشاق من كف واحد دا ادا طریقه صدا لنبی باب کے حکم بیانی دویم کی طریقه دا ادا یو درو بحثو تا بخیال لره یو خو شرح دا حدیث تا و معنی دویم کم مسئلہ چی اختلاف تا پکی بیان دا غیو ادلہ دا علماء او ترجیح دا مذہب منصور دریم تطبیق دا باب او دا حدیث صدق ندرو عناوین تخیال لره اول شرح و معنی دا حدیث دویم اختلاف دا فقهاو پا معنی پا مضمون دا حدیث کے مسئلے دا حدیث کے او دلائل دا غوی او ترجیح دا مذہب منصور دریم تطبیق دا حدیث دا باب سار حدیث کے نماز مزشتا نا استنشاشتا او بابی پی دیخه ده لگورتو گو رہے پدوارستر گو و حدیث شرط گو رہے باب ما جاء فی المضمض والاستنشاق مزمزه یو مزمزو مزمزتن دا باب دا قربائی مجرد نره تحریک الماء فی الفم ثم مجه منه قلب ابو کی قلقیو بتاول او بے تکل دیتا مزمزه ہوئے تحریک الماء یا تحویل الماء فی الفم ثم مجه منه بیتکل استنشاق ستا ہوئی نشوق برا راخ کرو تو جذب الماء بالانف بواسطه تنفس پا ہوا باندے و براخ کل پوزی دنتا نو استنشاق ہوئی جذب الماء فی الانف بالتنفس او مزمزوی تحریک الماء فی الفم ثم مجه منه او یو استنصار دے استنصار یا دا نصر ندے یا دا نصرے ندے کہ نصر نکینو شندل نصر الماء من الفم بعد الاستنشاق او کہ دا نصرے نشی نو اخراج الماء من النصرت بعد الاستنشاق نصرس پہ میتا ہوئی نو نصر شندل نصرس پیما استنصار یا دا نصر ندے یا دا نصرے ندے سید الکائنات فرمائی اذا توزعت فانتصر چاردام کینو لغو کا استنصارو کا پوزن و بسون کا ویزا استجمرت فاوتر او چه جمریست مغلے کانی نو دا ایتار نکارو آلا دا استجمار دری صورت دی پا فقہاو پا استلاک یو استجمار استعمال دا حجارو عند الاستنجا دلتا مانا مرادو یو استجمار بخور دا کفن قبل ادخاله میت فیه دا خوشبوئی دریز دا سماتو کی دا کفن دریم معنی دا استعمار رمی الجمرت رمی الجمار پا جمرہ عقبہ کی وسطا کی اولا کی دا استجمار پا جمروں کی میں استعمالی گی جمروں دا عقبے کی اور استجمار بخور کی میں استعمالی گی دا کفن کی اور استجمار پا استنجا کی میں استعمالی گی جمروں نکار غشتل خودل تمانا دنگ مراد دخا ذکر توزو سر راغلے دے اذا توزعت فانتصر وإذا استجمرت فاوتر دن بعض مذہبون تے اشارہ کرنے نظر توے مدہ
على ابي سعد سلمة بن قيس حديث واختلف على العلم في من ترك المضمضة والاستنشاق وقالت طائفة منهم اذا تركها في الوضوء حتى صلى عادة ایک او 10 کے امپریق ہو در منگ دوبارہ کی ورعو ذلك في الوضوء والجنابة سواء او 10 و جنابت کے دوڑ حکم دا فرضیت وبی یقول ابن ابی لیلہ عبداللہ مبارک و احمد و اسحاق لا دا دوی مسلکت البتہ احمد سے بی الاستنشاق اوقد من المضمضة استنشاق زیاد مؤکد و مهم دے پنسبت دا مضمضے وقال طائفة الله يعيد وقال ابو جهل وقال طائفة من العلم يعيد في الجنابة ولا يعيد في الوضوء جنابت کے کتیر شنو دوبارہ وکئی اور 10 کے خیر دے وقول سفیان الثوری وبعض اهل الكوفة وقال طائفة الله يعيد في الوضوء ولا في الجنابة لأنها سنة من النبي صلى الله عليه وسلم ولا تجب الإعادة على من تركها في الوضوء ولا في الجنابة وقول مالك والشافعي دباب مسئلہ صدا اذا توزعت فانتصر چاو 10 کے انو استنصاروں کا نو حکم دے استنشاق او دا مضمضے صدے نو دل تدری مذہبا نقل کرا او مانا سلور یاد دارے اول مسلک دا ظاہریو دے او دا عبداللہ مبارک او مشهور روایت دا احمد صاحب چې مضمضه و استنشاق دا فرض دی پا 10 او پا غسل کے معان دویم مذہب دا شافی صاحب او دا مالک صاحب دی چې هغه وی دا سنت تی پا دوارو کے معان ام پا 10 کے پا غسل کے عکس دا اول دریم فرق دا وضوء دا جنابت دی جنابت کے فرض دی دوارا پاو 10 کے سنت دی دوارا دا مذہب دا احناف دے اور دا سفیان ثوری سلورم فرق دی پا مابین دا مضمضے و دا استنشاق کے استنشاق دواروں کے فرض وئی او مضمضہ دواروں کے سنت وئی دا ابو ثور الفقیہ مسلک دے نسو کی فرض وئی مطلقاً سو کی سنت وئی مطلقاً سوک فرق دا وضوء دا جنابت گئی اور سوک فرق دا مضمضے و دا استنشاق گئی نو سو مسلکشو چسو کی فرض ہوئی نو دا حضور مبارک دا حدیث پر دلیل کی پیش کی دا توزعت فانتصر چه چاردام کینو استنصار کوا بل حضور مبارک نا عملا ناغلی دی اس پا دی دے کہ اقدریم سوالم دنو دا جواب بم پکی راش اقدار چه منگ ظاہریو طویلی شو چه دل تا فانتصر دے نا دا مزمزی ذکرشتا نا دا استنشاق اما طویلو چی دا بابا و دا حدیث مناسبتم نشتا بظاہرہ عنوان مضمضہ استنشاق خیرے او باب کے استنصار دے فقط حدیث شریف کے نو ظاہریو طویلی شو چی عجیبہ خلقو پا حدیث مبارک خود صرف دا استنصار ذکر دے نے استنشاق تے و نو مضمضہ را او تاسو دوارو تا فرض وائے پا دوارو کے نو دلتا سوالم وارث شو دا غیبانم وارث جواب دار چی استنشاق تی ثابت شو پا دلالت تضمنی او مضمضہ تی ثابتی کی پا دلالت النص من باب اولا بیان دا اول سرے و بیان دا ثانی سرے استنصار وئی مج الماء من الانف بعد استنشاقه فيه پوزن بسنول پست استنشاقنا نو استنشاق سر استنشاق لازم دے جز دے ورسارا نو چی دے استنصار حکم راغے نو زمنن ورسارا دے استنشاق حکم راغے
ذکر استنصار کیگی بعد الاستنشاق ناغت جز شو ناغت ثابت شو پا دلالت تضمنی او دخلی وینزل مزمزا اپا دلالت النص سرسن دلالت النص دیتا وی چی حکم دا مسکوت اولاوی دا حکم دا منصوصنا او دا غیب معرفت کے عالم و جاہد والا برابر کے لیکن خدای دا مور پلار پاک کی وی فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا کریما مور پلار براٹھیم قدرینا اف پا مدرتنوے نو ضرب تی معلومیگی من باب دلالت النص چی خدای دا مور پلار پاک کی اف منا کردے نو ضرب سنگا دے چی پا لگی راوالے پا دی مازگاری ہوئے اخا من باب اولا منا شو نو چی پولا وینزل فرس شو سند دی چی اغین سو گناہ نسادری گی صرف دا گناہ دا چی دا پردے خزی بویم پر آکاگے شد روانی و پوز راکاگے و دا اغی خوشبوی در باندے ہو لگے نور خو پا پوز بل سو گناہ نکی گی البتہ نسواریان بھئی نشب بینے او خلا پاگی غیبت کی گی پاگی چغلی کی گی پاگی دروغ ویلی کی گی پاگی تمسخر کی گی نو خلوخ محل دا گناہ دا زیادہ پا نسبت دا پوزے او چی دا پوزے دا وینزل حکم دے او پا دے خلے گناہونا دا پوزے ختمی نسائی روایت تے نو دا خلی وینزل خمین باب اولاد ضروری شو چی گناہ معاف شی نو استنشاق تے زمنن ثابت شو او مزمزت من باب دلالت النص ثابت شو حکم پا مسکوت کی اولاد دا حکم دا منصوص نا باب سره مناسبت امراغه او دا غی مذہب ثابت شو چه دوار واجب دی پیشه پتر جو دیم مسلک دا دی پا مقابل کی دا شوافی و مالکیان و تمانا قلق چه دوار سنت وی دوی پا حدیث کی راغلی دی و امر محمول دی پا سنتیت قرآن شریف کی خونشتا او دا چه اصول دی احناف اصول دی نو دوی خپل لار پریدی کلا دا مونگ اصول ترالا جب قرآن شریف کی فرمان ودا استنشاق نشتا قرآن شریف کی صرف دا سلور اندامون حکم دے فاغسلوا وجوهکم وایدیکم وامسحوا برؤوسکم وارجلکم مدمدہ استنشاق پا حدیث کے راغلے نو حدیث دلالت پا سنتیت کئی دا سوک وئی مالک و شافی دریم دا ابو ثور مسلک میں انتا ذکر کرو چه فرق ما مابین دا استنشاق و دا مدمدے کرے ابو خاول ظاہر دا دی حدیث پا دلیل کی پیش کی چه دی کی خود استنصار ذکر دے استنصار لازم دا استنشاق سارا دے نو استنشاق و استنصار تے ثابت شو او صیغہ دا عمر دا او عمر چه خالی دا قرینین نو صرف وجوب تکی گی نو استنشاق واجب شو دا سو کوئی ابو ثور کاکا دویم دا چه خیشم تا نسبت دا بیتوتت دا شیطان شوی دے حضور مبارک وی شیطان کم دیش پتے رئی پپوزا کی نو چه نسبت دا بیتوتت شوی دا شیطان تا نو معلوم دا شوا چه دا خیشم و دا پوزی وینزل احم دی پا نسبت دا خلی تے مبیت تا شیطان ندے منصوب کرے او پوزے تے منصوب کرے دا نو پوزا پاکور دیر ضروری شو دا چا مسلک تے دا ابو ثور کاکا درے مذہب شو درے دلائل شو سلورم زمونگ دے موخوائیو فرائض پس ثابتی گی فقرام دا غین پس پا حدیث شریف تا گولو قرآن شریف کی دولدس پا بارا کے سوئی او دا غسل پا بارا کے سوئی دولدس پا بارا کے وی فقصلو وجوہکم او دا غسل پا بارا کے وی انکم تم جنبان فتوہرو نو فقصلو وجوہکم کم اندامونا چی پا مواجہہ کی داخل دی اغا فرش شو پا نستا قرآن نو داخل دا پوزے او داخل دا قلی دا پا مواجہہ کی ندی داخل ستاسو وقت دے کنا نو فرض آغا اندامونا شو چی پا مواجہہ کی داخل دی دا دس پا سلسلہ کی
نو قلو دن او پوزا نه داخله. او دا غسل په باره کې خدای صيغه د مبالغه ویلې د فتوا خورو. د مبالغه درې صورت دي، یا مبالغه فی الکیف یا مبالغه فی الکم. کم دو قسمه ده، کم متصل ده او کم منفصل ده. چې خدای وی خپا کیو کې نو که مبالغه فی الکیف شنو دا غي بیان خدای حضور نه نه راغله څنګه به کو. نو مراد ته مبالغه فی الکم دا کم دو قسمه ده. یو کم منفصل هغه عادت ته وای چې ډیر وینځه نو درو کړه زیات خو حضور مبارک ظلم ګڼل ده. معلومه دا چې مراد ته کم متصل ده، یعنی چې څومره استیعاب د محل کول شي هغه په غسل کې راولې. نو مبالغه فی الکم المتصل شو نو دنه د پوز او خلی ته مبارسه ځکه خیر ته خرسیدل ممکن نه دی. نو چې کوم دی ته مبارسه ته بالته کې مبارسه د غسل په سلسله کې، نو غسل په سلسله کې خدای سي قدم مبالغه ویلې دا نو ته مبالغه فی الکم المتصل کې یوا دویم دا چې د پوز او د خلی به اعتبار دی. اول دا چې دا په حکم د ظاهر کې دا، دویم دا چې په حکم د باطن کې دا. ظاهر کې پدې لکه روزه کې چې خپل کې وبو اچي روزه په نه ماتي، یا په د په وبو روزه په نه ماتي، نو د اعتبار د ظاهر شو. او د باطن پدې کې د پوزه په راخ کله برا نو روزه دې نه ماتي، او خپل کې د لاړې تیر کې روزه دې نه ماتي، ځکه دا باطن دې. نو من وجه ظاهر دی او من وجه باطن دی. دارا سره ټول منی، دویم دام را سره ټول فقها منی چې مسا د جنوب سړي د قرآن شریف بند ده او تلاوت بند ده، او مسا د محدث سړي بند ده او تلاوت جائز ده پایا ده. نو معلومیږي دا چې د جنابت اثر خپل تم رسیدلې ځکه د جنوب سړي تلاوت بند په اتفاق، او د محدث سړي بیا ودسا تلاوت جائز ده چې بغیر مسای لاس په نور وړي ځکه لاس کې د حدث ده، او په خپل ویلې شي ځکه خپل کې د حدث نشته. معلومه دا چې په حدث کې وي دا حکم د پاکۍ لري، او په جنابت کې حکم د سلري د پلیته. په جنابت کې مونږ دنه د خپل فرض وایو وینځلې، او په حدث کې فرض نه وایو. دا دواړه خبر را سره غي منی. نو چې هغه سره معنی نو د وینځلو مسله په قیاس کې. دریم یو حدیث بدل راشي بار په بار چې 10 من الفطره لس قسال د فطرت دی، کله 5 من الفطر راشي. فطرت معنا سنت د انبیاء قدیمه او سنت د مصطفی او طریقه متوارثه په امتونو کې. هغه کې مزمزه او استنشاق په خصال د فطرت کې شمیرل ده، هغه فرض نه دی ویلې، او خصال د فطرت سنت په اتفاق د امت سره. د دې وجه نه مونږ وایو په قرآن نه معلومیږي چې مزمزه او استنشاق په غسل کې فرض کو او په حدث کې به سنت کو، او قیاس پر باقی دو مسلو باندې په مسح د جنوب کې او په تلاوت د جنوب کې چې دا دواړه معنی، او په مسح د محدث کې او په تلاوت کې مسح نه اواره تلاوت جائز ده. بل قیاس کو پر رمضان باندې، رمضان کې دا د ظاهر لم سرم تعلق لري د باطن سرم لري. نو شریعت چې فرق کړی دی د دې وجه نه مونږ د جنابت او د غسل په منځ کې فرق وکړو. تاسو دلایل شو څلور شو کنه. پنځم دلیل د حضور حدیث روان دی پسې تحت فانق البشر فإن تحت كل شعرة جنابه، د هر وخت د لاندې جنابت وي. پوزه کې وخت شته کنه نو وستاسو نشواریانو خوږي زمونږ د ټولو شته. نو چې حضور وایي د هر وخت د لاندې جنابت ته نو داخل د پوزې وینځل فرض شو که نه شو؟
نو معلومه ده. او چې پوری وینځل فرض شو نو د خپل وینځل من باب ولا فرض شو، ځکه د پوری وینځل سره یو ګناه معاف کیږي او د خپل وینځل سره ډېر ګناهونه معاف کیږي. دا فرق دی چې احناف یې کوي. تاسو وګورئ الحمدلله. هذا بالباب وای باب المضمضه والاستنشاق من كف واحده. دا طریقه ده د مضمضه او د استنشاق. مضمضه او استنشاق کې پنځه کیفیت راغلي دي، خو احتمالات مذهب الیهما دو دي. اوله دا چې په یو موټی کې یو غرفه، نو دې کې وصلم روا دی او فصلم. وصل دی ته وي چې په دغه پسې متصل داو کې مضمضه پسې داسې کې به داسې کې به داسې کې یو موټی نه وصل دا حده ما په بل. دویم فصل چې اول په پوده کې درې ځلو کې به درې ځله په خولې کې، نو د یوې غرفې نه غرفه موټی اوبو ته وایي چلو، یک مشت آب دست آب. نو فصلم روا دی وصلم روا دی، دو صورت شو. دویم دا چې په دوه غرفې استعمال کې ناغی کې فصل وي، یعنی درې ځله خوله کې او درې ځله پوده کې. دا درې صورتونه شو. څلورم دا چې درې غرفې راواله، نو دې کې فصل وي. دا حده یو ځل راواله خوله پوده، بیا راواله خوله پوده، بیا راواله خوله پوده. دا قول د شوافی او مالکیانو او حنابلو دی. پنځم دا دی چې شپږ غرفې راواله، درې د پوزې دپاره جدا، درې د خولې دپاره جدا. نو صورتونه پکې پنځه جوړېږي. غرفه کې فصل او وصل، او غرفتینو کې فصل، او ثلاثه غرفات کې وصل، او شپږو کې فصل. اوس دا باقی مامان دوی درې غرفې سنت ګڼي، منګه شپږ غرفې سنت ګڼو. نو ظاهر د حدیث د هغې تایید کوي. نو د دې نه به جواب هم کوو او خپل دلایل به هم وایو او بیا به ترجیح کوو د خپل مذهب. الحمدلله. باب المضمضة والاستنشاق من كف واحده، د یو کف نه یعنی باب اداغی په مذهب کې خوده. حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا ابراهيم بن موسى قال حدثنا خالد بن عمرو بن يحيى نبي عن عبد الله بن زيد قال رايت النبي صلى الله عليه وسلم واستنشق ما سيد الكائنات ولد چې مضمضه او استنشاق وکړ من کف واحد د یو کفنا. فعلى ذلك ثلاثا دا درې کارته وکړ. نو ظاهر دا وی چې یو کف درې ځله استعمال شو، نو درې غرفې شوې او مضمضه او استنشاق په غرفه کې راغی. وفي الباب عن عبد الله بن عباس قال ابو سعد عبد الله بن زيد حديث حسن وغريب، وقد روى مالك بن عياض وغير واحد هذا الحديث عن ابن يحيى. وعام رواياتك من كف واحد نظر عليه. دا دې روایت د خالد پر روایت کې راغله. ولم يذكر وهذا عن النبي صلى الله عليه وسلم واستنشق من كف واحد، انما ذكره خالد بن عبد الله. د دې وجه ورته غریب وي، خو په خپل خالد ثقه ده، نو روایت غریب حسن شو. وقال الشافعي جمعهما في كف واحد، کسړي په یو کف کې دواړه کوي فهو جائز النواذ، وان فرقهما کو جدا جدا کړل فهو احب الينا. دا مذهب قدیم ده دغه الله موافق ده احناف سره. مونږ جدا وایو کنه، مونږ تفریق وایو، شپږ غرفې وایو او دوی درې غرفې وایو او وصل له حد ما ده بل څه. خو دې اکثر د شافعي صاحب قول قدیم نقل کی چې دا زعفرانی په واسطه لري. د شافعي صاحب دوه مذهب دي، یو سل نه نوي پورې په بغداد کې نو بیلار مصر ته، بغداد کې فتنې شروع شو. نو مصر ته چې لاړ نو 15 کاله جم دیو، نو په 204 هجری کې وفات شو. 204 نو الته د ډیرو مسائل نه رجوع کړه او د فقه مالکی نه متاثر شو. د کالته مالکیانو
نو دا اول به شپږ غرفې کولې دا مذهب قدیم زعفرانی صاحب نقل کوي او مذهب جدید بویتی نقل کوي او مزنی نقل کوي. اوس په امین کې هغه صرف امین بالجهر وای په قول قدیم کې مقتدیان مفهوم نه وای او قول جدید کې دواړو باندې ویل دي نو شوافی او دواړو قول جدید عکس ویستا په قول قدیم کې په دواړو په جهر وای په قول جدید کې به صرف امام وای قوم بنوي خو شوافی او قول قدیم راغشته. نو دلته د شافعی سے قول قدیم نقل کړه چې تفریق ما ته حب ده اوسلا راولا سے احناف فل تفریق ورغنی دا یا لره چې په یو حدیث کې مدار راشي چې شپږ غرفي کړی دي نو دا به محمله وي په جواز ځکه کدا سنت کامل وګڼو هغه شپږ غرفي په اسراف کې داخليږي او په ظلم کې ځکه حضور مبارک او داس کړی او دوی کې چا په دې زیاتی وکړو ظلم دی نو کدرې غرفي اصل سنت وي نو شپږ غرفي اسراف او ظلم کې راځي او چې شپږ غرفي اصل سنت کو نو درې په جایزو کې راځي لکه درې ځله د مخ وینځل لیکنه او درې ځله لاس وینځل نو کله درېونه کم کې جایز را او کله درېونه د زیات کنه ظلم او اسراف د درېونه زیات په دوه کتابونو کې راغله ابو داود شریف کې باب پیخه باب التفریق بین المذمة والاستنشاق او په صحیح ابن سکن کې شقیق ابن ابي سليمان د عبد الله بن مسعود چې حضور مذمة او استنشاق په جدا جدا غرف کړی دي نو معلومیږي دا چې اصل عمل دغه ده شپږ غرفي دي لکه مونږ چې کوو دویم راولار شه دا یو اندام دی که دو اندام دی پوز او خلو پوز جدا اندام دی خلو جدا اندام دی نو لکه شریعت چې د لاس تا پارا درې مقرر کړی دی د مخ تا پارا درې مقرر کړی دی او د خپو دا پارا درې مقرر کړی دی نو دا شان مونږ د پوز او د خلی دا پارا جدا جدا درې وایو او جدا اندامونه دی او کارونه جدا دي افعال جدا دي تعلق د ګناهونو ور سره جدا دي نو چې څنګه تسلیث په باقی اندامونو کې ده نو په مذهب استنشاق کې هم ده اوس دا صورت چې راغله ده د حدیث کې نو دې کې به تعویل وکړو چې تطبیق د ټولو روایت راشي هغه دا اول تعویل دا ده چې دا کفن واحدن دغه تنازع د فعلینو ده نو دا مزمزه سرم لگی استنشاق سرم لگی نو دا سی بوے مزمزه من کفن واحدن واستنشق من کفن واحدن فعل ذالک سلاسر ٹک شو کنشو ہر یو کی دری زلا کف استعمال کرے دے دا خو مذہب حنفی دے چه مزمزه دے یو کف نکرے دا او دری زلا او استنشاق دے یو کف نکرے دے او دری زلا دویم تاویل داره چې دا کف دلته په مقابله د کفینو کې ده یعنی دا نور اندامونه په دو لاسو وینځل کېږي په داسې کې او لاسم په دو کېږي او خپم په دو کېږي او مدمده استنشاق په یو کف کېږي نو دا کفن واحدن لا کفین نو استمزمد من کفن واحدن واستنشق من کفن واحدن یو کف استعمال کړی دی ندو کفا نو وحدت عدد تر عادش او مزمده استنشاق درم دا چه کف نمراد نوع دا من کف واحد یعنی عن بالیمین مزمده پا کف کرده او استنشاق پا کف کرده یا ساره و سرنه جمع کرده ذکر ظاهران خدا دا چه استنشاق دا پوز عمل دنو دے که لاس درس پکار دے او خلا مبارک زیدنو دے که خی پکار دے نو من کفن واحدن یعنی عن یمینی پا خلاص بانده ادوار کردی استنشاق او مزمزبا پا خلاص کے ٹکتے استنسار پا گس کاو پوز سنون
خودل تا مضمضه و استنشاق لفظ راغلی دی نو بظاهر دارا چې استنشاقم په یمین شوی دی او مضمضم په یمین شوی ده د دې کف نه مراد هغه مرات نه دی نو یا خو تنازع د فعلینو ده پکې یا کف واحدن په مقابله د کفینو کې دی یا کف واحدن مراد ته نه یمین دی نه یسار دا چا لیکلی دی د ابن حمام سلورم جواب د شان مرشاه صاحب دی چې نه د حدیث معنی هم دغه ده لکه څرنګه چې د ائمه کرام وایي چې مضمضه او استنشاق په یو کف کې جمع کړي دی حضور مبارک خدا یو واقعه شوې ده بخاری کې به درته زه وښیم هغه دا و چې عبدالله ابن زید ابن عاصم المازني کره حضور پاک تلو نو اودس تقاضا وکړه فاخرجنا له ماء في الاناء بقدر ثلثي المد لګي وګوي نو حضور مبارک د اختصار د وجنه کفایت پدې کړې د بیان د جواز د پاره کړې کوم بلګي نو ته مدمده استنشاق په یو کف کول شي او په دغه حدیث کې موږ سره قرینم ده چې دا ټول ائمه مانی دغه حدیث د عبد الله بن زید بن عاصم المازني دی کې هر روایت کې دا راځي چې غسل د یدین مرتين کړي ثم غسل یدیه مرتين حال دا چې مرتين سنت کامله نه دي د بیان د جواز د پاره کړی دی پیږي کنه نو غسل د یدین چې مرتين پکې ذکر دی نو دغه شان مضمضه او استنشاق د یو کف نه کړی د بیان د جواز لپاره او د قلت د اوبو د وجه نه کړی بس کوشش